میاخیل صاحب و میاخیل صاحب د اسرائیل جاسوسانو به دا پرده لري کوو دا اسلام آباد ته سفرونه بې ځایه نه ول دا خو مفت نه ول دا خو نوې طرحې وې په افغانستان کې د نظام د تغییر دپاره د اسرائیل چاپلوسانو د اس پی آر د ایجنټانو نه چې د افغانستان په خلکو باندې بمبارونه توجیه کوي او روایي بولي ته فکر کوې موږ د دوی څېره نه پېژنو دا په 20 نومونو باندې چې د افغانستان خاورې ته راننوځي موږ پوهېږو د اسرائیل نفوذ ډېر دی او دا نفوذ اوس موږ تر نستوڼي را رسېدلی 20 کاله دې زه ورسره جنګولم چې پاکستانیان دي اوله د پاکستانیانو سره جګړه کوو چې کله پاکستان په افغانستان باندې برید کوو تا ورته مرسیې لیکل شروع کړل تا خفګانونه پې شروع کړل تا په افغانستان په خاوره باندې د پاکستان د مستقیم تیري دپاره چکچکې ویل شروع کړل لابي د اوچای چې په خلاف غږ پورته کوو بیا دې هغه ته وویل چې ته خاین یې د پاکستان او د پنجابي په صف کې ته ودرېدلې بمبارونو ته یې چکچکې ته وایې ستا او د جان اچکزي یوه خبره ده تا او هغه کې څه فرق دی ستا او د امید میر یوه خبره ده نن چې پنجابی څه خبره کوي ته هم هماغه خبره کوي دا د ایسا او د اس پی آر ایجنټان د په پیرول باندې نوي چې راغلي دي او چې د اسلام آباد ته لاړل د فوزیه کوپی په پیرول باندې لاړل ولته غونډې وکړې تاسو ولیدل شلې په کنفرانس کې ناست ول سلې چې بیا د پردې تر شا ورسره تړلي ول له دې خلکو ته فکر کوي موږ نه یو خبر دا زموږ د ښي لاس او د چپ لاس خلک خو موږ پې خبر یو موږ رسوا کړل موږ د دوی څېره به افغانانو ته ورښیو دا ایجنټان چې د افغانستان په خاوره باندې دا تیري توجیه کوي دا د ماشومانو وژل او تاسو ته یو عسکر بیچاره راونیسي ورته وایي چې دا خو دښمن دی دا خو اوس نو دښمن خو چې په افغانستان برید وکړه تا خو ورته چکچکې والې په افغانستان کې خو چې څه ماشومان وژل کېدل او څه راتلل تا خو هغه ځای ته تا خو دا ویل چې ما ته پاکستان راځي طالبان راته چپه کوي هلته کښېني خلکو ته یو طرف ته دروغ وایي ورته وایي دا دواړه سره جوړ دي دا دواړه ډرامه ده دا دواړه سره ملګري دي بل طرف ته بیا پس پرده په ګروپونو کې میسجونه سره کوي مه کوئ چې ختم یې کړي ځکه چې پاکستان دی نو پاکستان چې دا بل ختموي خو دا څنګه سره ختموي دوستان څوک سره ختموي دروغ وایي خلکو ته مکر کوئ په پیرول راغلي یئ د نوې طرحې ملګري یئ د نظام د رژیم د تغییر د طرحې ملګري یئ په رښتیا یې ملګري یئ 40 مو اسلام آباد ته ولېږل 40 مو په پرده کې شاته نورو هېوادونو کې ناست دي موږ به د دې یو څېره خلکو ته ښیو یوه څېره به د دې خاینانو څېره به ښیو چې د وطن دوستانو په نامه راغلي اوس موږ صف ته او موږ ته ویلې چې فکر کوو چې موږ په د جمهوریت د مدافعینو ګمان کړی و د دې خلکو څېره چې ده دا به افغانانو ته ورپېژنو او دا به ګوري چې دا څوک دي دا د ایسا ایجنټان د ایسا او د اس پی آر په پیرول چې کوم خلک راغلي او په افغانستان کې د ماشومانو وژل چې توجیه کوي د دې خلکو څېره چې د لمونه پټه نه پاتې کېږي دا چې څومره په څومره نقابونو کې ځان ور پټ کړي څومره نقابونو کې ځان پټ یا موږ نه پرېږدو بنیا خیل صاحب اجازه همدار صاحب اجازه څېره موږ داسې پېژندلې ده داسې مو پېژندلې ده چې په 2000 فلسفو کې ځان سره د بمبار په ورځ باندې د بمبار په ورځ چې څوک د پاکستان د پوځ سره ودرېدل د دې ټولو څېره موږ ته معلومه ده د دې حساب به سره په وطن کې کوو والله که یې پرېږدو دا خبره نه ده دا دوی فکر کوي چې دا د موره دا د وطن څښتنان چې بیا ځان د مکر څښتنان هم ځان درته دی کړي چې دی د وطن څښتن هم بیا دی سرټیفیکیټونه بیا دی ویشي دا خو به خبره خو به موږ په کابل کې کوو دا خبره خو به بیا هلته د نرو د مرد او د نامرد حساب به په کابل کې معلومیږي یو ځل وطن ته لاړ سو او دا خاینان موږ محاکمو ته راکش کړو چې ته په کوم حساب باندې د افغانستان د ماشومانو مرګ ته توجیه کوو او ته د ایسای په صف کې ولاړ وي په هغه ورځ باندې بمبارونو ته دې چکچکې کولې دا کوم نوع تعهد دې خاورې ته چې تا کوو دا کوم نوع ژمنتیا وه چې تا دې خاورې ته ښودله دا د پیرول او د پټو دغه شبکو خلک چې دي په افغانستان کې چې دوی ته یو تمه ورکړل شوې ده چې ګویا رژیم به تغییر کېږي او ته به یې برخه ګرځېږي او ځینې ډلې اسلام آباد ته لېږي ځینو سره په دوبۍ او ابوظبۍ او په لندن کې ورسره ملاقاتونه کوي دغه مکاره څېره نه ده د دوی دا موږ نه پرېږدو چې فکر کوي دوی فکر کوي موږ نه یو خبر د دوی له پټو ملاقاتونو نه یو خبر د دوی له لینکونو نه یو خبر د دوی له قیسې نه یو خبر دا به موږ رسوا کوو او په دې اړه باندې به موږ خبره کوو داسې نه ده چې دوی فکر کوي چې موږ ورته ناست یو درته بالکل مزې کوه لګیا اوسه سړیه وخت دی چې راغی له تا به دې پوښتنه وکړم چې په کوم جرأت باندې تا د پاکستان بمبار په افغانستان کې د افغانستان په ماشومانو باندې توجیه کوه